साथ, उनके सारे गए, इस मुश्किल की घड़ी में सारे साथ हैं। जो हमारे शहीद हो गए, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत नसीब करे। हमें मतलब है कि जो कुछ हम देख रहे हैं, और ये भी जो ताने बाने मिल गए, आपने देख लिया, यहाँ केपी से लोगों को अरेस्ट किया गया है, किया इसे प्लेन कर दिया, जवानों को और दूसरे फील्ड के लोगों को जो कुछ मिला है, आप उसे बढ़ा दें, आप उसे डबल कर दें। इमरान को हर एक चीज का मुकाबला करें, हेल्थ की सेक्टर में, एजुकेशन की सेक्टर में और लॉ एंड ऑर्डर की सेक्टर में। मैं जरूर आज उस वाकया की अपनी तरफ से और इस पूरी जनसभा और केपीके के आवाम की तरफ से मजम्मत करता हूँ। जो दहशतगर्दी हुई, जो कुछ वही हो गया, वही इस्लामाबाद में हम होना अपने को کومه ګورو نن د پیښور په حالاتو باندې نظر واچو. یو ډیر ګرمي شروع و. یو طرف ته د خیبر پختونخوا د حکومت مکمل مشندلي لګیا و، احتجاجونو کې مصروف و. بل طرف ته په پی کې 73 کې په پاکستان په تاریخ کې په پیل ځل د ملک حاجی حیات خان په قیادت کې د امیر مقام راتګ، او په پی کې 73 کې بیا وسره د پی کې 74 کې بیا دلته د سیوګیس افتتاح کول، او بیا دلته د نادرا په حواله سره د نادرا د سہولت ورکولو، د نادرا د سنټر د افتتاح وسره د بجلی او د ګنشمیر اعلانات ته کومه وګورو. نو حیات حاجی چې کم تعلق د مسلم لیگ نون سره دی او یو عام ورکر ځان ګڼي، او هغه دلته د پی کې 74 لپاره کم خدمات وکړل او کم اعلانات د امیر مقام کو انداز ستاینې ول. ډیر وخت موږ سره ملک حیات موجود دی، سره خبرې کو. ملک صاحب کوم وګورو د پاکستان په تاریخ کې په پیل ازر یو وفاقي وزیر راغی، تاسو په وینا راغی او دلته ډیر غټ اعلانات وکړل. یاره یو جهان مننه او چې تاسو دومره رااله. یو بل زه د خپل کلی د خپل ټوله فتوا درمه او د خو شاکلو ډیر مشهور ما، زه ډیر د خدای جس سره ما، یو مسافر سره ما، یو ملنګ سره ما، دما په اواز باندې دومره خلکو لبیک ویو. انجینیر صاحب فیډر مو کو ګیس دفتر منځوري ورکلا، وسره نادر ورکلا، وسره ترانسفارمر فری هند راکو چې کم ځای کې څه شي هغه کوا. بس دا ډیر یو د کلی لپاره یو د پیدې یو پروجیکټ مې د فتوا درې مل راوړو. زمونږ هم پیغان مې نه ګان چې کله وشي د کافر لمن خو ګورم نه بیا نه سو کتلی زمونږ مې نه اوس پورې لاچا دي خو نه لیدل نو زمونږ ام پی ایس د خراجي او نه چرته غي چاله یو کار کړی دی. زه یو غریب سره ما او الحمدلله انجینیر صاحب راغی، تاسو در سولې دلا په زرګو خلک الحمدلله راغلو. تاسو ډیر مننه. او زه چې کوم د دومره کامیاب جلسې چې کوم د فتوا درې ما خلکو ورسره په خا د ورپاګي خلکو ډیر شکریا ادا کوم چې ګڼ مشمیر کې دي په دې ټایم کې رالل، او په دې ټایم کې چې کوم دي نو د ام پی او د منې صاحب تاسو ته خبر یو کوم چې دا یې خپل پکې پیګه کې خپل چې کوم ګورنمنت دی خلکو له تعالی لګیا دي، بیروزګار کوي لګیا دي، او په دې ټایم کې د خلکو چې کوم داوی ته مات ورکو چې دا وګوره مونږ خلکو ته راځي چې کارونه درته کو د ګیس کارو کو د وفاق نه کم کارو مونږ لګیو بلوس خدمت کو لګیو. او دا څه نه چې مونږ خلکو باندې دکانونه بند کو دا والو نه، مونږ کار پورې مونږ د امیر مقام شکریا ادا کوو، د پی ایم ایل ام شکریا ادا کوو، حاجی حیات هم شکریا ادا کوو چې هغه په دې علاقې کې پسې تیرې نه د عوام کې دلته چې کوم یو کلی دی او کلی کې دومره خلک راټولول دا څه معمولی کار نه، معمولی کار دی. ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ کا مینڈیٹ تھا کیا، آپ کا کوئی مینیفیسٹو ہے یا آپ کا کوئی مینڈیٹ ہے بھی یا نہیں. ان سے پوچھا جائے. کوئی گھوڑے پہ چڑھ کے آیا ہے تو کوئی بینگن، کوئی گوبھی اور کوئی بوتل پہ بیٹھ کے وہ اسمبلی کے فلور پہ آئے ہیں. ٹھیک ہے، ہماری الحمدللہ ایک سنجیدہ پارٹی ہے، اور جس پاکستان مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف کی جو پارٹی ہے، آج آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ وہی جوان ہیں جن جوانوں نے پی ٹی آئی کو بھول کر کے ووٹ دیا. ان کو یہ ایکسپیکٹیشنز تھے کہ ہمیں عمران خان جس طرح کرکٹ کے میدان میں کھیلتا ہے تو شاید اسی طرح سیاست کے میدان میں بھی کھیلے، لیکن وہ ابھی اس قابل نہیں ہے. اور جو اس کا دامن پکڑ کے آنے والے جو خود کو کہتے ہیں کہ ہم لیڈرز ہیں، وہ جنہوں نے کل اناؤنس کیا ہے پورے کے پی کے میں کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال، آپ دیکھ لیں بچہ چپا چپا دکان ہر دکاندار یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں ان کے لیے اپنے بچوں کی روزی پہ لات ماریں. سب دیکھیں آج ماشاءاللہ بازار کھلا ہے. انہوں نے اپنی طرف سے زبردستی کر کے بہت ساری ایسے فسادات پہلے بھی پھیلائے ہیں اور ابھی بھی اس طرح کر رہے ہیں. کبھی 8 فروری کو پکڑ لیتے ہیں، کبھی یہ کیا کرتے ہیں. آپ ان سے پوچھیں. بالکل بس الله دې راخبو کې زموږ د صوبت چې وګورئ نو تیر شوي 14 کالو نه دا حالت حکومت هم خپل دی او احتجاجونه هم خلکو ته وي تاسو وکړئ، روډونه هم په خپل حکومت کې بند دی او د دې پته میشن هم دا دی ملک او صوبت آباد کول. ټیک شو چې په خپل حکومت کې لګیا دي دکان په دکان ګرځي او تی دکانونه بند کړي. نو الحمدلله هغه ټول ناکام شو، خلکو ته پته ولګېده او خلکو دغه ونه کړو. الحمدلله نن د هغې په مقابله کې موږ دلته جلسه وکړه د امیر مقام صاحب د ملک حیات خان ځای کې جلسه وشوه. امیر مقام صاحب راغلو، تاسو وکاته د څومره تعداد کې خلک وو. الحمدلله ډېره غټه جلسه وه او دا صرف د پېښور کې د دې یو حلقه کې وو. نو دا چې دي خلکو مسترد کړي دي په خپلو